Hello and welcome back, my dear students. I wish you find it healthy. Today we are going to start a new lesson, a new unit, and let's start this unit with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, today we are going to start Unit 14. The first lesson of this unit is our today's lecture, and this lesson is in your grade 8 English book, page 139 to 141. So open your books, turn to page 139. Let's start and finish and start Unit 14 and start the first lesson of this unit and finish this lesson. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ټول هم راته ښه واوسئ. نن ورځ موږ یو نوی لوست لولو، یو نوی څپرکی پیلوو. نو مهم او اړین لوستونه دي. راځئ چې دغه څپرکی او دغه لوست د سکتن تعالی په نامه باندې څوک چې ډېر بخښونکی، ډېر مهربانه او ډېر عالی دی، د ده په نامه باندې خپل د نن ورځې لوست پیلوو. د نن ورځې لوست ما هم لومړنی لوست دی، د څوارلسم څپرکي یعنې څوارلسم څپرکی هم د لومړي ځل لپاره پیلوو. او دغه لوست چې لومړنی لوست دی د څوارلسم څپرکي ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي د مضمون په 139 نه تر 140 پاڼو کې دی. تاسو مو کتابونه راخلاص کړئ، 139 پاڼه راواړوئ. راځئ چې لومړنی لوست د څوارلسم څپرکی هم څوارلسم څپرکی پیل کړو، هم لومړنی لوست پیل کړو، پای ته یې ورسوو. او څوارلسم څپرکی به هم انشاءالله حتما په څو لوستونو کې چې یو لوست دا ولولو، درې نور لوستونه یې پاتې کېږي چې هغه هم ولولو، څوارلسم څپرکی هم پای ته رسیږي. So, my dear students, before to start the new unit, Unit 14, let's have a short look to the previous unit, which was Unit 13. The title of that unit was Cities and Places. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې څوارلسم څپرکی پیل کړو، تېر څپرکي ته چې دیارلسم څپرکی و هغه ته به هم یوه لنډه کتنه وکړو. په تېر څپرکي کې موږ عنوان و Cities and Places، ښارونه او ځایونه. In this unit you are going to په هغه څپرکي کې هغه کوم ټکي چې موږ ولوستل describe cities and places، ښارونه او ځایونو تشریح تاسو وشو کړلی، make comparisons، پرتله مو وکړه، مقایسه مو وکړه، read about famous cities، د مشهورو ښارونو په اړه مو هم ولوستل. listen to a comparison of two cities، د دوو ښارونو ترمنځ پرتله کول هم تاسو واوریدل. at the end write a paragraph about a city، د یو ښار په اړه مو هم یو پاراګراف ولیکه. نو دا هغه ټول ټکي ول چې موږ په تېر څپرکي کې لوستلي ول. Now let's start our today's lecture. My dear students, our today's lecture is Unit 14, Lesson 1, and here we have 4 sections to study about them. Introduction to Unit 14, discussion, conversation, grammar, and at the end you have a homework. Your homework is very important. You should do your homework. So ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کړو. د نن ورځې لوست ما هم څوارلسم څپرکي لومړی لوست دی او 4 برخې دلته د لوستلو لپاره لرو. له څوارلسم څپرکي سره پیژندګلوي ده، ډسکشن برخه هم لرو، د بحث برخه، کنورسیشن برخه هم لرو، خبرې اترې او ګرامر په ښویه برخه هم لرو. په پای کې کورنۍ دنده لرئ، کورنۍ دنده مو هم ډېره مهمه ده، باید هم تاسو ترسره کړئ. So let's start our today's lecture by the first title, which is Introduction to Unit 14. راځئ چې د نن ورځې لومړنی لوست مو پیل کو، هغه هم له لومړي عنوان څخه چې له څوارلسم څپرکي سره پیژندګلوي ده. The title of this unit is Do You Know؟ د دې څپرکي عنوان دی Do You Know؟ آیا تاسو پوهیږئ؟ In this unit you are going to، او په دغه څپرکي کې تاسو به هغه کوم ټکي چې تاسو ترسره کوئ زه تاسو ته وایم. Talk about world records، د نړیوالو ریکارډونو په اړه به تاسو خبره وکړئ. Do you know؟ آیا تاسو پوهیږئ؟ دا عنوان دی. Learn comparative adjectives، تاسو به پرتله‌ییز صفتونه هم زده کړئ. Talk about distance and measurements، تاسو باید د واټن او اندازه کولو په اړه هم خبرې وکړئ. Listen for information about world records، د هغو معلوماتو په اړه به هم تاسو غوږ ونیسئ چې د نړۍ
د نړیوالو ریکارډونو اړوند دي. read about the biggest mall in the world. تاسو به په نړۍ کې د تر ټولو لوی پلورنځۍ په اړه به هم ولولئ. write a descriptive paragraph about a mosque. تاسو به د یو مسجد یا جومات په اړه یو توصیفي پاراګراف هم ولیکئ. Okay, Harun Jan, please. ښوونکیه measurement څه معنا لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of a measurement. Measurement چې د ګرانو زده کوونکو اندازه ګیرۍ ته وایي، اندازه کولو ته وایي، سنجش ته هم وایي او اندازې ته هم وایي، چې ستاسو د دغه څپرکي په معرفي یا پیژندګلوي کې راغلي چې talk about distance and measurements. وایي تاسو د اندازه کولو او د واټن په اړه به هم خبرې وکړئ. So this was the first part of our today's lecture. Let's go forward and start the first lesson of Unit 14, and we are going to start the first lesson by the title of discussion. ګرانو زده کوونکو دا لومړۍ برخه د نن ورځې د لیکچر واله څوارلسم څپرکي سره پیژندګلوي هم تاسو ترلاسه کړله. اوس زه لومړۍ برخې ته د لومړي لوست دلته لومړی لوست د ډسکشن یا هم د بحث له برخې څخه پیلوو. تاسو ته په سر کې دلته څلور انځورونه درغلي دي. یو هلک دی، یو غټ ماهي دی، یو اوږد سړی دی، یو حیوان هم دی، پړانګ دی. دلته تاسو ته ویلي most expensive painting، تر ټولو ډېره قیمتي یا ګرانبیه نقاشي. largest animal، تر ټولو لوی او عظیمه حیوان. tallest man، اوږد سړی. fastest animal، تیز یا سریع حیوان. بیا تاسو ته دوه پوښتنې هم له تاسو څخه په دغه برخه کې کړي چې تاسو به پرې بحث کوئ، پرې غږیږئ به. The first question is where can you find the world records؟ تاسو د نړیوالو ریکارډونه د ټول نړیوال ریکارډونه تاسو چیرې موندلی شئ؟ هغه ریکارډونه دي چې نړیوال دي، د نړۍ په سطحه وهل شوي دي، ټینګ شوي دي. تاسو د نړیوال ریکارډونه چیرته پیدا کولی شئ؟ یو کتاب دی د ګینس په نوم، هلته نړیوال ریکارډونه ثبتیږي. تاسو کولی شئ هماغه کتاب نه هم دغه معلومات ترلاسه کړئ. انټرنیټ کې ډېر معلومات شته، هغوی نه تاسو کولی شئ چې ګټه واخلئ. The second question of your discussion section is Do you know about any other world records؟ وایي تاسو آیا د نړۍ د کوم بل ریکارډ یا ریکارډونو په اړه معلومات لرئ؟ دا هم بله پوښتنه ده. نو تاسو فکر وکړئ د نړیوالو ریکارډونو په اړه، دغه پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړئ. تر ټولو لوی حیوان پیدا کړئ، اوږد سړی پیدا کړئ، تیز حیوان پیدا کړئ، قیمتي نقاشي پیدا کړئ. دا هغه معلومات چې تاسو پیدا کړل کولی شئ په اړه یې وغږیږئ، دغه پوښتنې هم له یو بل نه وپوښتئ. So now, my dear students, this was the first section of our first lesson of your Unit 14. Let's go to the second section of the first lesson. The second section is conversation. Here we are going to start this conversation by part A. At part A, read and practice. Practice the following conversation with your partner. ګرانو زده کوونکو بله برخه ته دوهمه برخه د لومړي لوست څوارلسم څپرکي ته هم ځو. د A له برخې څخه یې پیلوو. د A برخې کې تاسو ته ویلي چې ولولئ او تمرین یې کړئ. تاسو ته یې ویلي چې تمرین یې کړئ، لاندنۍ محاوره، لاندنۍ خبرې اترې تاسو تمرین کړئ له خپل ملګري سره. دلته خبرې اترې شوي د دوو کسانو ترمنځ. لیلا او مرسل خبرې اترې کړي، محاوره دوی کړې ده. نو زه تاسو ته دغه محاوره هم لولم، هم یې ژباړم او هم هر هغه پوښتنه چې تاسو درلودله ځوابوم یې تاسو ته. So let's start the conversation. So I wish you listen carefully. So Laila is going to start the conversation by asking a question. Laila محاوره پیلوي د یوې پوښتنې په پوښتلو سره. The question is, did you know that the blue whale is the biggest animal in the world? لیلا پوښتنه کوي مرسل نه. وای آیا تاسو پوهیږئ چې نیلی یا هم آبي نهنګ، ویل چې دی نهنګ ته وایي، نهنګ د نړۍ تر ټولو لوی حیوان دی. بیا مرسل چې شی ورته وایي په ځواب کې، really په رښتیا؟ دا حیرانه شي، متعجبه شي. Is it bigger than African elephant؟ و آیا د له افریقایي فیل نه هم لوی دی؟
بیا لیلا بیا بیرته چې ورته وایي چې of course دقیقا البته چې Can you tell me which is the fastest animal؟ وای آیا راته ویلی شي چې تر ټولو تیز یا سریع حیوان کوم یو دی؟ مرسل نه بیا لیلا پوښتنه کوي. بیا مرسل وایي is it the deer؟ وای آیا دا غرنۍ هوسۍ ده یعنې تر ټولو تیز حیوان؟ بیا لیلا ورته وایي چې no is the cheetah. How tall is the tallest man in the world? Can you guess؟ نو لیلا په ځواب کې ورته وایي چې نه دا هماغه غرنۍ هوسۍ نه ده. It is the cheetah. دا وایي چیتا. چیتا چې دی وحشي ببر ته وایي. یوز پلنګ ته هماغه پړانګ ته وایي. وایي دا چیتا همدغه وحشي پړانګ دی یا وحشي ببر دی. بیا بله پوښتنه لیلا له مرسل نه کوي How tall is the tallest man in the world؟ وایي په نړۍ کې تر ټولو جګ یا اوږد سړی څوک دی؟ Can you guess؟ ته کولی شي چې اټکل وکړې یا ګمان ووهې. بیا مرسل وایي I don't know زه نه پوهېږم. You tell me ته راته ووایه. بیا لیلا وایي He is 235 سانتیمتر tall. وایي هغه 215 سانتیمتره اوږدوالی لري. څومره اوږد؟ بیا راځي چې and do you know؟ بیا پوښتنه کوي لیلا and do you know that the most expensive painting was sold for $104 million؟ بیا لیلا مرسل نه پوښتنه کوي چې آیا ته پوهیږې چې تر ټولو قیمتي نقاشي په 104 میلیونو ډالرو باندې پلورل شوی دی؟ نو بیا مرسل وایي واو Where did you get all the information from؟ وایي واو تا دغه ټول معلومات له کوم ځای څخه اخیستي دي؟ بیا لیلا ورته وایي چې I am reading a book of world records. وایي زه د نړیوالو ریکارډونو کتاب لولم، یعنې دا معلومات مې هم له همغه ځای څخه اخیستي. So dear students, this was the A part of your conversation section. I read the conversation, I translate the conversation, so I wish you learned the conversation. So practice this conversation with your partner. Let's go forward to the B section. Here is two questions. The first question is what kind of books do you read؟ وایي تاسو څه ډول کتابونه لولئ؟ دا هم ډیره مهمه ده چې تاسو مشخص کړئ کوم کتابونه باید ولولئ. The second question is why is reading good for you؟ ولې لوستل ستاسو لپاره ښه دي؟ نو دا هغه پوښتنې دي چې تاسو باید ځوابونه پیدا کوئ. نو راځئ چې لاړ شو مخکې ګرانو زده کوونکو ګرامر برخې ته. د ګرامر په برخه کې at the first here we have a table. The title of this table is superlative adjectives. ګرانو زده کوونکو د ګرامر په برخه کې موږ یو جدول لرو. د دغه جدول عنوان هم دی superlative adjectives، یعنی اعلی صفتونه، ډیر لوړ صفتونه. چې تاسو ته دغه جدول بیا تقسیم شوی دی. adjectives دی، صفتونه دي، comparative دی، مقایسه یا هم پرتله ده، superlative همغه اعلی ډول د صفتونه دي. چې جمله ده مثلا The tallest man in the world is 235 centimeter. دلته ګورئ tall چې دی adjective دی، taller than چې دی دا comparative دی یعنی مقایسوي یا هم پرتله‌ای صفت دی. بیا tallest چې څو کله tallest شو نو دغه چې superlative دی یعنی تر ټولو ډیر لوړ، هغه ډیر اعلی صفت ښیي. مثلا نور کلمې هم شته superlative، comparative، adjective باندې تاسو پوهیږئ. adjective هم تاسو زده کړئ. نور دغلته جملې دي چې په ترتیب سره تاسو کولی شئ جوړې کړئ. The most expensive تر ټولو ډیر ګران بیه، the least expensive the least expensive تر ټولو ډیر کم بیه، the most dangerous تر ټولو ډیر خطرناک. دا چې دی superlative یا اعلی درجه صفتونه دي. the best تر ټولو ښه، the worst تر ټولو ډیر بد، the further تر ټولو لرې. دا superlative adjectives دي. نو هیله مند یم چې دا هم تاسو زده کړي وي. ای برخه ته هم زو د ګرامر د برخې دلته تاسو ته ویلي چې complete these sentences. Use the comparative or superlative
forms of adjective in the box. تاسو ته ویلي دغه جملې به بشپړوئ. 5 جملې دي، اسانه هم دي. یو وایي پرتله ایز صفتونه هلته وکاروئ یا اعلی درجه صفتونه وکاروئ. مثلا small یو صفت دی، crowded صفت دی، funny صفت دی، difficult صفت دی، high famous interesting. دوی تاسو هم کولای شئ چې comparative ډول باندې وکاروئ، هم کولای شئ چې superlative ډول باندې وکاروئ. مثلا couple has what? Famous, the most famous restaurants in the city. It's not the most. Yeah, Kabul has crowded restaurants in the city. کولای شئ هر صفت ته وکاروئ، په ترتیب سره وګورئ چې کوم صفت په کوم ځای کې کاریږي، آیا سوپرلټیف وکاروو که کمپیریټیو پرتله ایز که اعلی. Now, ګرانو زده کوونکو, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end, you have a homework. Your homework is the B and C part of your grammar section. At B part, make as many sentences as you can do. Describe the people, things below using the superlative forms of adjectives: snake, elephant, gold, Fahim, Sadiq, Shugufa. The C section is in pair work. Here, compare your sentences. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ د نن ورځې لوستو هیله مند یم چې ټول مو هم زده کړی وي. بي او سی سیکشن د ګرامر د برخې ستاسو کورنۍ دنده ده، او ای سیکشن یې هم رښتیا ستاسو کار و چې تاسو به پرې کار کوئ تر څو ښه زده کړئ. بي سیکشن کې تاسو ته ویلي چې تاسو هر څومره جملې چې جوړولی شئ جوړې کړئ چې هغه جملې وي چې خلک یا هم شیان تعریف کړي یا توصیف کړي، او په هغه کې هم تاسو یا اعلی درجه صفت وکاروئ یا هم پرتله ایز صفتونه وکاروئ. مثال الله هم دلته تاسو سره غلي یو په سی سیکشن کې د جوړی کار ده، او دلته وایي تاسو کومې جملې چې جوړې کړي دي هغه بیا پرتله کوئ له یو بل سره. نو دا زموږ د نن ورځې لوستو. تر بیا تاسو په لوی سیکشن ته لاس وارم، ښې چارې ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.